والوته بو ورګوزر کېږي ورجنګېږي بوته خو به یې کمزیري تو خپله وای چې موږ خپله 45 تی که 40 45 کیلو وزن مې ده دوه کم پنځوس سره دوه کم پنځوس وزن مې ده دوه کم 50 کیلو وزن دی که نه لږ چې د بدون وکارې بیا د سرهیسه د هګۍ مګۍ د انډې نه دي مېږه انډې ویته که نه Guys, 5K pura ki gloves ho lagwa ya so. Emo marai kharo peshi bada khatar no khabara ki. Da ande mande chakala de tak josh kawe pada gais ki chha. Ye lo khata bhi shura ek kamzera ye khawan khwala ka wa ke. Kalila ande ko pe jana mada ta ul ande yo sande khuda mande pa ki sangi da mande ba kamzera paida ko. Da mande kana dan manavi kana. تا ول انډې منډې کړه نو انډې خو به وبې اوس نو یو انډې یو منډې وی سي دو دا منډې چې دی دا وچ په دله په دا په دا پستا غو خان نه وځي سي دو پستا غو په پستا غو خان لګي کې کړ دي کړاش نو خو ولا ما غږه وای چې نن کتا پیږه خا پیږه خواسه پزیا کې پنیشمنت را تا وکړه پنیشمنت پنځه زره د نه دی پیرا شوا پنځه زره دی پیرا تر دې تیر د په 2000 وګه واه خو درګه صبر وکړه خو یار جان سر ما ته صرف یو گفت را شي لګ پلیو کې به الټ شي گایز ډبل ټیپ خو کوي کنه کنټینیو یار ها یه خبره مې پتی سے پر تکړه نه دا آن دی چې دی کنا دا د غاسې په غلګي په وجود ها ها دا دی کی ته اډی کی د پر رېګ وی کنا دا آن دی په دا مان دی نه دی دا بیا وچ په شلا غو خنه لګي دا سې د کدی وی زیر ها ها خدا منډې به چېرته میلاوېږي کلیله منډې چې کله شپې هماره خاوند سره کټا کې میلاو شوې هغې کې بیا منډې میلاوېږي ته دا په خپله پته ولګېږي کله د په سترګو نه داسې تېره شپه روشي که نه چې کله د په سترګو نه داسې تېره شپه روشي ته به داسې رنجه روخلې د خوله کې بهیې داسې ټینګه ونیسې که نه چې ټینګه د خوله کې ونیوه ته وای چې آی های کله والا مانډ دا غزه دای والا بالکل ویس می مانډ ولی دی مې سره بود ویلکم خندا ته وګوره لا ویس ولې خارو پښه دا وخه کا ورګه ښه حلوا پخ شو مونږ کړه حلوا ولې تا خا کم زیری حلوا پخ شو ګرمه ګرمه حلوا خامن کلی ته به واده کله کې سره واده دې کله دی والا ودنه به میږ پاته نه لګېږي چې میږ به د دنیا نه دغسه په ډاک زړه څوکه څه نه منه بکو ما ته خو نه لګي چې ټیک ټاکران به واده وکړي د دو په نصیب کې واده نه شته نه شته الحمدلله خدای نه به خیر کړو که نه شته دا کال به ځي دا کال به راځي ډېر ځله چې ګلونه نه ډبل کېږي چوي ته چې کوم یې ګم بولې نه دی اکشن ورې دل دې دومره خو گایز دولس ګلان ولې یو پرفیوم ولې گایز دولس ګلان دولس ګلان ملګر دې لاس څومره ډیرو نام ته څنګه لاره کړم ملګر دې نه وون خوند ولې سې دې گایز ها دا چې کلا مينو گایز یو تو یو پرفیوم یو پرفیوم گایز یو پرفیوم ګلون کان دي تل ور ګلون کان دي لایو شیر کې ملګر دې لاس دې گایز یو پرفیوم دې دوه ګلونه میګ دوه ګلون کاندي دوه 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 کسان ملګري نه راغی غیر راغی راغی ولې او شات جاوید خان ډبل کړو جاوید خان ته په ګل نه ډبل شو فکر کوم په واده مننه
ما وین سه خدای دې د ټرک دې د امریکا کې د درس رټېری نه ټانګ وای سي دوی چوي لوسه میګ ولا کدا سه غلې دلای اوي ای تو د میګ ته د غڅه پیدا وکړه دې ټرک عمر کوچه د ته په امریکا کې ګرځي چلےږي مسلمان دې ته خو بای تا له پټه چې چتر درتي څوکې زین الله مننه کوي قربان گزارا کا زین تا دلته نه کسان په قران دو درې ټرک دی وسړي امریکا ته لوړو کدای می دم پنشمن نه که پنشمن کی خو تا خو وکا پنشمن نه کی دا پال ماوی پنشمن نه کی ته وخا پنشمن دا ته پوکا ولې گتلی لخا الوا پخش و زال وا خرم رازم الوا ونه تا سیدو می دا سوت شپا سړاوی ډیر زیات سړ دی لگن ډیر سړ دی بچه تریپل اتر شو وای د کلیل واده شته دی دلته کی یو قسمه ته کمنټ وکم په خیر دای پریګه دا یاس ما ګرځابو پیږي نه ته خو پیږي وی خیر اجل کای سیدو ته ډیر خیر بچې واده دې والله کزه دا سه وی خیر وان سیدو خاصه هغه خوان رکه یم من پالی نه چې سړای کینی پالی نه جام وکی کنه نو خدا سه جام در کمل ک په من پالی چې نو سه غاب شاپ لګوې مړ مړ خزا خیر چې واده شته نو سه چلو شو سلور خو کولی شي والله خو بس مینو ورده کړی والله کنه نه بیا کې تو ترخ بخوان خلی په دګاب شاخ خو خد سره خشولوي نه را کچې خوشاله یو کنه سره ګرځ شپ باندې بخوشاله ګرځ شپ باندې با ولاد سره خشولوي سیدو بختوار دی بختوار بختوار دی کنه بختوار خو دی خو بس ملاو شوی نه دی بختوار ملاو د مخم بختوار د مخم مخنوس ته نتا وچ پنا ک دانه من جام ویل کی نخ کاری راته کنه کما د چ ملاو هاي هاي چې کله شپاش بیا بده تا وخ کاری اوکے زمره لمزال واخره مقام چه نه نه چیرې ته ولو ته بو ور گذر کې کې ور جنگ ور جنگ کې بو ته خو یو کم زیری تو خپل و چې مخ خپل 45 ته 40 45 کیلو وزن می ده اه وا وا دو کم 50 سره دوا کم 50 وزن میده دوا کم 50 کیلو وزن ده دای کنه لږ کی د بدون وکاره بیا د سره ایسا د هغه مګی د انډ ندی میګا انډ ویته کنه ها وا وا گایز 5 کی پورا کی گلوز لګوي یاسو مو مارای خراب شي په د خطر نه خبره کی د انډ مانډ چې کله د تک جوش کوي په د گیس کی چې ښا یله خو ته وی خوره کم زره خوان خو والا کا واکه کلیلا انډ خو پی جن ما دا ته ول انډ یو سانډ خدا منډ په کې څنګه را منډ په کم زنه پیدا کوم دا منډ کنا دان من وی کنا تا ول انډ منډ کنا نو انډ خو به وب یو سو کوم یو انډ یو منډ وی سیدو دا منډ چې دی دا وچ په دله په دا په دا پستا غوخانه نه وځي سیدو پستا غوخ په پستا غوخه لګی کې دې کړهاس ای نو یې دې ونه نو خو ولا مګه غوي وای چې نن کا ته پیږه خپي یګه خاصه پزیا کې پنیشمنت را تا وکړه پنیشمنت 5000 د نه دی پیرا شو 5000 د پیرا خیر دې را ده په 2000 وګه واخه دا رګه صبر وکړه خو